السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ملګرو، څنګه یې؟ امید دی چې بخیر، الله مو خصه تا، الله مو خوشحاله ساته. ملګرو، نن ورځ د جمعې ده او ویډیو کوو انشاءالله. نن بیا تاسو ته د نوید موټر بارګین نه څه ملګرو پکې ډیمانډونه کړي وو چې یاره موږ ته دغه وکړئ، د اگزیو ګاډۍ وښیه. نو دا ټایم کې موږ سره چې کوم اگزیو ولاړ دي، نو یو تین چار دانې ګاډۍ را سره اگزیو ولاړ دي، خو زیات تر ملګري پکې د ایکس اگزیو ډیمانډ کوي چې یار موږ ته ایکس اگزیو خی. نو ایکس اگزیو به موږ سره دا ټایم کې نه وي. ایکس اگزیو چې کوم دی هغه د جی اگزیو نه لږ ارزان وي، په ریټ باندې ښه وي. نو دا ټایم کې موږ سره ایکس اگزیو نشته دی، او دې نه علاوه مختلف قسم ګاډي ډېر شی ولاړ دي. خو نن زموږ په دې دریو ګاډو باندې خبره ده ملګرو، ټایم هم ناوخته دی، او کوشش کوو چې یاره لنډ غونډه کې تاسو ته د دې ډیټیل درکړو. دا ګاډۍ چې موږ سره دا فسٹ نمبر کې کوم ولاړ دی ملګرو، فل وایټ کلر کې دی، او سپیشل ریم پکې نشته دی، ټیری بهترین دی، ټیری ښکلی دی. او ډیمانډ چې کوم دی ملګرو، زیات تر ملګري بیا دا تپوس کوي یاره چې دی کې ایکو ای که نه. نو ملګرو، اگزیو ګاډۍ چې هر څومره راځي، که هغه په موټرو کې دي او که هغه په فیلډرو کې دي، دا ایکو سسټم ایکو ای. نو دا ګاډۍ چې دی ایکو دی، او جی ایډیشن دی، جی سسټم دی، چابۍ وال نه دی، پوس سٹارټ دی. او تاسو لیدلی شئ ملګرو په سکرین باندې، او دې نه علاوه ایچ آی ڈی لیټونه ورته هم راغلي دي. خو ګاډۍ چې دی استعمال ګاډۍ دی ملګرو، سلګ ډېر استعمال دی. نو ډیمانډ چې کوم کوي هغه 8,50,000 روپۍ ډیمانډ کوي، پر وایټ کلر، پر وایټ کلر کې دی، او پوس سٹارټ دی ملګرو، او بهترین ګاډۍ دی. دې نه علاوه ملګرو، موږ سره چې دا بل کوم ګاډۍ ولاړ دی، اگزیو، اگزیو 2007 دا هم دی، او اگزیو 2007 دا هم دی، سپیشل ریم دی پکې، او پرل وایټ کلر کې دی ملګرو، چاله هم پکار وي. نو تاسو راتلی شئ د نوید موټر بارګین ته، او دا هم پرل وایټ دی، دبل هم پرل وایټ دی ملګرو، او دواړه یو شان ګاډي دي، یو قسم ګاډي دي، مختلف نه دي دی یو بل نه. خو دا یو ګاډی استعمال دی، دبل ګاډی چې دی دا فریش دی. نو د دې ډیمانډ چې کوم دی هغه 8,80,000 روپۍ ډیمانډ دی، او د دې ډیمانډ چې کوم دی 8,50,000 روپۍ ډیمانډ دی. د دې ډیمانډ ولی 8,80,000 دی ملګرو، دا فریش ګاډی دی، د دې ځې استعمال بنې وي، دبل ګاډی چې دی دلته استعمال شوی دی، نمبر یې شوی دی. نو چاله هم پکار وي، تاسو راتلی شئ د نوید موټر بارګین ته، ویزټ کولی شئ. دې نه علاوه که تاسو څه معلومات غوښتل غواړئ، نو د هغې دپاره زموږ واټسپ نمبر چې کوم دی هغه کمنټس کې فین دی، او په هغې باندې تاسو موږ سره رابطه کولی شئ. ملګرو، د دغه ګاډي 8,50 ډیمانډ دی، او د دې ګاډي 8,80,000 روپۍ ډیمانډ دی. دغسې مختلف زنګ سره یو بل قسم ګاډۍ هم ولاړ دی چې تاسو لیدلی شئ، فور ویل ګاډۍ دی، کراس روډ ګاډۍ دی، سوری فور ویل نه دی، او فرل وایټ کلر کې دی ملګرو. دغه اوس رالو، داسې یو ګنټه نیمه به کیږي چې رالو، بای جان ګاډۍ دی، بای جان راوستو، فرل وایټ کلر کې دی ملګرو. ما تاسو ته څنګه نور ویډیوګانو کې هم زه دا خبره کوم چې یاره ګاډۍ زمونږ کم وینو، هغه چې فریش ګاډۍ کم راشي، نو هغه لږ لپېدلی وي ملګرو، په دې لارو مارو پکې کرخې مرخې راغلي وي ملګرو، او سپایانې چې کوم دي هغه به ول ځان په خپله باندې کوي. نو دا ګاډۍ که موږ وګورو ملګرو، فرل وایټ کلر کې دی، او سپیشل ریم ورته هم انسټال دی، او ګاډۍ بهترین دی ملګرو، ایکو ګاډۍ دی، بالکل نیو ګاډۍ دی. دلته ملا کنډیویژن یا د دې زیګونو به یوزد نه وي، او راتلی شئ. بل ملګري یاران دوستان اکثر موږ سره چې دی نو واټسپ باندې رابطه کوي، نو په موږ باندې چې کوم ګاډي تاسو را خرڅول غواړئ، نو هغې دپاره چې دی تاسو بارګین ته راځئ، ځکه چې په زما په خپله باندې دا کوشش وي چې څومره اغوستو والا خلک وي او ګاډي اخلي، نو هغو دې کوشش وکړي چې دغه ته راځي، د بارګین ته راځي. نو دغسې موږ هم چې یو انسان زموږ نه ډیمانډ کوي، یا موږ ته خپل ګاډۍ ښیي، یا په تصویرانو باندې چې یار دا قسم ګاډۍ دی، نو زما کوشش دا وي، او هر چا ته مې دا وینا وي چې یار تاسو ګاډۍ کله اخلئ مخامخ یې ګورئ. نو تاسو چې کله خپل ګاډۍ هم خرڅوئ، نو ملګرو تاسو مخامخ راځئ، بارګین له راځئ، بارګین کې چې دی به خبره کوو، او بارګین کې خبره دای چې ګاډۍ د سترګو وړاندې شي، ولکتلی شي. نو ملګرو، دا ګاډۍ چې موږ سره کم ولاړ دی، راځم خپلې خبرې له، فرل وایټ کلر کې دی ملګرو، او سپیشل ریم ورته هم دی. دې نه مخکې موږ سره یو کراس روډ ګاډۍ و ملګرو، هغه هم فرل وایټ کلر و، بهترین ګاډۍ و، فریش ګاډۍ و، هغه هم خرڅ کړی و، ښه مناسب ریټ باندې خرڅ کړی و. د دې ډیمانډ چې کوم کوي، نو 9,40,000 روپۍ د دې ډیمانډ دی. بل ملګري پکې دا تپوس کوي چې بیا دا فور ویل دی که ساده دی؟ نو دا ساده ګاډۍ دی،
فور ویل نه دی او پرل وایټ کلر کې دی ملګرو کارونه مارونه پکې ځان په خپل باندې کوي او 9,40,000 روپۍ د لري ډیمانډ دی او ان شاء الله چې بیا دلته څوک راشي نو چې څومره بیا زموږ نه کېدله نو ډسکاونټ به سر کوو او دینې علاوه ملګرو مختلف قسم گاڑی نور هم ولاړ دي چا رقم قسم گاڑی پکار وي نو بالکل تاسو راتلی شئ د نوید موټر بارګین ته او ویزټ کولی شئ هر قسم گاڑی ولاړ دي ملګرو گاڑی نه دی مشکله او مونږ بس د دعاګانو کې یاد ساتئ نیکسټ ویډیو کې بیا خبرې کوو د الله په امان.